اقرار وعده کرا تلور شي د باچا عبدالرحمن ندیرو په حرم کې 12 کاله شي سهار په خوب کې رایزور شدي ملنګ ته پهلوان باچا ته په دا رنګو که غوږدار راغلي زه جرګه د دستګیري مه بزاره راوړې که دختر په روز و شب مې پسې ویر دی بالا باولیاو کې حضرت پیران پیر دی صحابه د باچا په داسې رنګ کړلو پیرحال برپورې خزانې د کرامت لري سنبال بالا حضرت پیران پیر دے بھرپور خزانے دا کرامت لري سنبال अंजर में दे पलास की सर्वकम लता नलरी मलंग दहा गदा पजड़ा की शरवाल बाचा ची पसखती वर सर उकड़ी दा खबरी दुरोजा की दोबारा शुरू बचगो पसूरान वीन मनी जरगा जो सदवारी मन गलरी فقیر دے بالا باولیاو کی حضرت پیران پیر دی نوی زنبت بیگال یو سرمت و خیال بھرپور خزانے دا کرامت لري بالا باولیاو کی حضرت پیران پیر دی بھرپور خزانے دا کرامت لري سنبال